په خیرونه ملګرو، په سوشل میډیا او په مین سټریم میډیا دریم ورځ ده چې د افنان الله خان او د شیرافضل مروت صاحب ترمنځ د تلخ کلامۍ او د مار داړه والې سره خلک مختلفې خبرې کوي. پښتانه ملګري زیاتره په دې باندې خفه دي چې یو پنجابۍ اسندۍ لګېدلی دی او زمونږ پښتون روری والی دی، او سیاسي جماعتونه دواړه اړخ ته کوشش کوي چې خپل کس بره ثابت کړي او بل کس لاندې ثابت کړي یا لړ ثابت کړي، او دا دعوی د دواړو اړخه کېږي چې وال چا ډېر زیات خوړلی دی. دغه پرېږدمه، وال که هر چا ډېر خوړلی دی خو جګړه کول د دواړه فریقینو یا د فریقینو ناکامي ده، د دواړو اړخو ناکامي ده. چرته چې دلیل ختم شي نو بیا بنده په لاس اچولو باندې مجبوره شي، دا خو دې مونږ ته یاد دی. بله خبره دا ده چې دې سره ریلیونټ یو لطیفه هم ده، نامناسبه ده خو زه به په مناسب انداز کې تاسو ته وړاندې کړم. یو دوه کسه چرته په ناوړه کار باندې ګیر شوي وو او پولیسو تاڼۍ ته بوتي وو، نو بیا د دواړه کسانو خلکو به منډه تړله دا کوله چې پولیسو باندې یعنی رشوت سفارس اپروچ رسایی چې یعنی زمونږ کس باندې ثابت کړي، او بل یعنی تاسو ته پوهېږئ چې په دې معاشره کې کار خوار صورت باندې غلطي خو بیا ځینې خلک ډېر غلط ګڼلی کېږي او ځینې خلک بیا هغسې بد نه ګڼلی کېږي. نو دواړه فریقینو دا کوشش کوو چې خپل کس بر ثابت کی او بل لر ثابت کی. نو دې کې دغه خبره هم نشته د خفګان، دا د پنجابي او سندي په منځ کې ریسیزم، د ریسیزم په بنیاد، نسل پرستۍ په بنیاد دا ویل چې زمونږ کس والی دی، ګنې پښتون والی دی، جګړه اړو پکار نه ده. بل په جګړه کې وال ټکول چې نو هغه د موقع مناسبت سره راځي، یعنی ما که څوک وهي کېدای شي هغه په ما ځواني زورور وي، زه به بیمار یم، دغه به مارشل آرټس زه یو ده کومه بده خبره نه ده. خو دا چې افنان الله خان هم پښتون دی، دلته زما مطلب یو اهمې خبرې ته ستاسو توجه راګرځول دي چې افنان الله خان د مشاهد الله خان زوی دی، او مشاهد الله خان د هندوستان د اتر پردېش نه را ماجر شوی دی، او دا دوه ځل ماجر شوی دی. پښتانه په اتر پردېش کې په سالور پنځه سیمو کې په اکثریت سره اوسیږي، او دا څوارلس پنځلس پښتنې قبیلې دي چې په دغه اتر پردېش کې اوسیږي. او د دغه اتر پردېش کې د دې ښکاره ځګونه چې دي نو دا مراد آباد، فروخ آباد، هتراس، ملی آباد، او دغسې نورې علاقې لکه روهیلکنډ چې کوم ریجن دی، روهیلکنډ او روهیلال ته پښتنو ته وایي هم، دا د پښتنو په نومونو کې لکه افغان، روهیلا او سلیمانی، دغسې دا یو نوم هم دی د پښتنو. په هندوستان کې د پټانانو نه علاوه پښتنو ته حکمران خاندانونو ته، حکمران نسلونو ته، حکمران قبیلې ته، قبایلو ته روهیلا هم ویلی کېده. نو دا د اتر پردېش په دغه سیمو کې آباد دي. د مشاهدالله خان دلی نیکونه چې کوم دي نو هغه د موجوده افغانستان یا موجوده خیبر پښتونخوا نه په تیر پنځه شپږ سوه کاله کې کوچېدلي دي. دا مختلف خلک په مختلف وختونو کې هلته کوچېدلي دي، یعنی تللي دي، مهاجر شوي دي. څوک د مغولو په زمانه کې د منصبدارو په طور، د مرسندري سپایانو په طور باندې د ملازمت په تلاش کې، د رزق په تلاش کې، د معاش لپاره تللي دي. دوراني امپایر کې خلک تللي دي. افغانان چې کله دغلته اکسپینشن کېده، که هغه د غزنوي و، که هغه د غوري، که دغه څومره خلک چې د دېړ اړخ نه تللی دی، نو دوی سره صاحب منصب تللي دي یا سپایانو په طور باندې تللي دي یا د دې رشته دارو. لکه دغلته دورانیان هم ډېر اوسیږي، دغلته غوري هم ډېر اوسیږي، دغلته یوسفزي دي. اوسو کمې ښکاره قبیلې دغه اتر پردېش کې اوسیږي، او د کمې سره د مشاهد الله خان تعلق دی، دې باندې خبره کوم. دا د کسه چې دا معلومات د ویکیپیډیا دي، یعنی ډېر ریلایبل خو نه دي، خو ریلایبل په دې معنی دي چې دا د نورو سورسز نه هم کنفرم کیږي. او د مشاهد الله خان پښتون هونه چې کوم دی، چونکې دا خو زما دغه سره خپل دوه درې ځل ملاقاتونه شوي وو، ما ته بیخي یاد دي چې پېښور کې کله د جګړه صاحب هله برداري وه، نو ما پوښتنه ترې کړې وه، او د هغه مطابق هغه پښتانه دي. بلکې نه صرف د هغه مطابق، خو ویل اسټبلش انټرویو، یو انټرویو ټلویژن باندې یا انټرنیټ باندې هم ما کتلی وه چې هغه د خپلې قبیلې متعلق خبرې کولې چې موږ د اتر پردېش پښتانه یو، د کومې قبیلې سره تعلق دی. خو بهرحال بنګش اوسیږي، افریدي اوسیږي، دوسخیل اوسیږي، تنولی اوسیږي، لوڼی اوسیږي، میانی چې ورته وایي، ګدون یا جدون اوسیږي، بارکزي اوسیږي، بړیس یا بړیچ چې ورته وایي هغه اوسیږي په دغه اتر پردېش کې. داوځي، دلزاک، دلزاک د دې خاورې ډېر زاړه یعنی نیټف نسل دی،
دوراني دوراني خو زیاتره په پنجاب کې وی پسند کې وی دا پسند کې چې صوبایي اسمبلی سپیکر دی هغه سراج دوراني نو دا پاندرون سند کې بیا دی رضيات اوسيږي صاحب منصب خلک پاتې شوی دی جاګیردار خلک پاتې شوی دی دوراني انلتا دغه وجه دا ده چې دوراني چونکه امپایر وو او یو بادشاہي وا سلطنت وو هندستان باندې وخت پوخ دغه قبضه یال ته حمله تګ را تګ نو دا کېدل دورانيان بیا سیوا دی رازم غورغشتي قبيله د دغلت په یو پی کې توی مس محسود خیل دی دا لب سم نشم ویلې غوري دی غوري خو تاسو پویږی بیا د دغه پس منظر باندې تاسو پویږی خلیل دی خلیل مومند او لودی خاندان دی مومند دی محمود زی دی محمد زی چکم دی محمد زی د باچا خان صاحب خاندان دی دغه سی لودی دی بکې او رگزی روهیلا روهیلا کې دی قبیله همی خو روهیلا الته ما څنګه تاسو وی چې پټانان ته یا پښتنو ته هم الته روهیلا ویل کېږي شیروانی او شیرانی دا شیروانی چې کوم دی نو دا په د شیرانی یو بل نوم دی د شیرانی قبیله کم چې پنجاب کې پسند کې یا په موجوده هندوستان کې شیرانیان پاتې کېږي د بلوچستان د جنوبي پښتونخوا نو دی زیاتره په شیروانی باندې پیژندل کېږي سوری او سلطانی قبیلې دي او یوسفزی اوس د مشاهد الله خان تعلق چې کوم دی نو دا د یوسفزی قبیلې سره دی ده د اتر پردیش نه د 1947 نروسته د پارټیشن نه د تقسیم هند نروسته د د پلار راولپنڈی ته کوچیدلی وو یا مهاجر شوی وو ځکه چې د ده پلار ملازم وو په ملیټری کې په هغه وخت د برټش ملیټری کې په سویلین سایډ باندې په ملیټری کې سویلین پوزیشنز هم وي لکه کلرک دی یا ډاکټر دی یا دغسې پوزیشن نو هغه په دې یا اکاونټس کې خلک وي یا مختلف ایډمن کې خلک وي یا ایچ آر کې خلک وي نو هغه سویلین سایډ باندې وي نو دی په سویلین سایډ باندې ملازم وو په برټش ملیټری کې بیا برټش ملیټری تقسیم شوه نو د مشاهد الله خان پلار د پاکستانی سی تراغه او د پاکستان ارمی سره یا پاکستان ملټری سره پر اول پینډی کې یعنی آباد شو آبادکاری وشو چونکه دغه ملازمت دغه الته د ملټری سره پینډی کې آباد شو پینډی کې بیا مشاهد الله خان پیدا شو او پینډی کې د مشاهد الله خان د پیدا وخت سره بیا وروسته 19 د پلار د آبادیدو سره د مشاهد الله خان پیدا وخت په 52 کې وشو 52 کې او بیا د چونکه ملازم وو په پی آی اے کې یا په ایرلی کې ډیر فعال کسو په سیاست کې ډیر فعال کسو او د پی آی اے هډ کوارټر چې د هغه کراچۍ وو نو د وخت سره سره بیا چې کله پی آی اے ته راغی نو د زیات وخت بیا په کراچۍ کې وشو زیات ژوند په کراچۍ کې تیر شو او خپل الله خان بیا هلته پیدا شو او دا د مشاهد الله خان زوی دی مشاهد الله خان د پاکستان په سیاست کې ډیر خاغلی نوم ځکه دی چې یو سیلف میډ میډل کلاس بغیر پیسو ټکی بغیر بنگلی بغیر مال حال هغه په سیاست کې دیرش پنځه دیرش کاله نه صرف سروایول کړی دی او بلکې یو خنو مې پیدا کړی دی ډېر اپرایټ او ډېر باوصوله او ډېر کلک او ډېر نظریاتي په ځای ولاړ کس د امریتونو خلاف یې جدوجهد کېدل دا ټول د مشاهد الله خان د شخصیت هغه ښکاره اړخونه دي چې ټول د ټولو پې بلا سیاسي تفریق په دې باندې اتفاق دی چې او دا یو ډېر ډیګنیفایډ یا ډېر جات سیلف میډ کس وو په خپل ذات او په خپل شخصیت په خپلو اقدارو ولاړ کس وو او د غریبۍ سیاست سیاست د کرپشن نه پاک سیاست خو د وفاداری سیاست د کو او د اخر پورې بل د شاعر مو ډیر خلکوال هم او کالمونه به هم لیکل تاسو انټرنیټ باندې کتې شي او ډیر برجسته غوندي به شیرنوی او دا شیرنه د خپل دی چې جب کمینه او ری اوروج پاته ہے شیر زمانه یریږي اپنے اوقات بھول جاتے ہیں جب کمینے عروج پاتے ہیں نو دا سیدا شیر نہ بیا د خپل دی ډیر مشهور زمانه شیر نہ د ډیر زیات مشهور دی اپنان الله خان بیا د زوی دی د بهر ملک سبق کولې دی پی ایچ ڈی کړی دا او بوکس لیکلې دی تھیسس یې چاپ دی او ډیر ویل اسټابلیشډ بک یا ډیر ویل ریډ بک چې کم دی د چاپو وا تک سالو پنځه کال وړاندې ډیر لوی افتتاحی و اسلام آباد کې ډیر لوی فنکشن رضا ربانی او د غسنور کم انټلیکچوئل دی هغه پکې شریکو بیا د کراټه هم کړی دی یعنی بلیک بیلټ دته میلاو دی نو دلته دا خبره چې پنجابی پښتون والے دی کوال هم دی نو دا خبره نه لکه ما یو پنجابی والے چې هغه ځواني زوروري یا موقع مناسبت سره یا زما پوزیشن هغه سن یا هغه مارشل آرټ کړی هغه کې دی ویل بیلټ پی هغه میډ پی یعنی دا چې ځانې جوړ کړی نو دا څه کومه غټه خبره نه ده په دې بنیاد ځکه چې جګړه اټ سیلف غلط کار دی نو چې بنیاد غلط دی نو بیا پکې دلر وبر دا تمیز چې کم دی دا پکې نامناسبه دی چونکه زما
فوکس په دې ویډیو کې جګړه نه ده، چونکی دغه تاریخي واقعاتو ته دې خبرې ته پام راګرځولو ستاسو چې پښتانه امتداد زمانې یا د زمانې جبر د رزق تلاش د هجرتونو د ډېر وخت نه د معلوم انساني معلوم تاریخ نه آن نه فدی ریجن کې په مختلفو سیمو کې خواره شوي دي، په ایران کې، په بلوچستان کې، په پنجاب کې، په سند کې، د هندوستان په ډېرو سیمو کې، په کشمیر کې، او دا د رزق په تلاش کې، دا د معاش په تلاش کې، د خپل وطن نا ماجر شوی دی، او دا نسبتا د مسافرۍ او د مهاجرت د پاره ډیر زیات، یعنی د دې اډاپټیشن یا د دې د ماحول سره مطابقت چې کوم دی هغه ډیر ښه پیدا کیږي. کسه چې په دغه روهیلو کې، په دغه خلکو کې اوس زیاتره پښتو نه شي ویلی، اردو یا اردو باشا یا دغسې برج باشا دي اختیار کړي دي، یا لوکل کوم ډایلیکټس چې دي د اردو په هندوستان کې نو هغه اختیار کړي دي، یا هندي وایي، دا بیا د نور مسلم کمیونټي سره مرج شوي دي، اسیمیلیټ شوي دي. نو دغه خبرې په خپل ځای، خو چونکې دا اصلي او نسلي پښتانه دي، او په پښتنو کې بیا دي یوسفزیان دي، او دا ډاکټر قدیر چې کوم ونو انجینیر یا ساينټیسټ او اني وي هغه یو ځنله ډیبیټیبل خبره ده، خو هغه هم یوسفزی پښتون او هغه هم دغه سکو چې دی لونو ده، د ځنی خلک د دوهری یا دوزلی ماجرات سره مخامخ شوی دی، او دا شته په پاکستان کې تاسو ډیر خلک چې هغه ان اف وخت په وخت دی زګینه تل دی هندستان ته، بیا په هندستان کې مختلفو سیمو ته تل دی، بیا په اډیشن روسته دلته راغلی دی، یا کشمیر کې پاتې شوی دی هندستان کې. نو دا د پښتنو د خورېدو ورېدو د فطرت چې کوم دی، نو یو خو زمونږ سیمه غریزه ده، د پیدا وخت د پیداوار د پروډکشن د غلې د اناج د لپاره شاید ډیر موزونه نه وه، کسه چې لایو سټاک لپاره ډیر مضمونه وه موزون وه، خو بیا چونکې وخت چې تیریږي نو دا هم دې تاسو ته یادی چې ضرورتونه یا د ژوند د بقا د پاره غو بنیادی ضرورتونه د لایف سټاک په ځای باندې، د تیار خوراک په ځای باندې، د پښتونو د پروډکشن ضرورت راغلی دی، بیا د انډستری ضرورت راځي، کله د ایجوکیشن ضرورت راځي، کله د سپایټوب ضرورت راغلی. نو پښتنو د ټولو حالاتو کې، چونکه د پښتنو سره یعنی زرخیز ځمکه به هر حال نسبتا د هندوستان او د پنجاب مقابله کې کمه ده، نو بیا په دې چکر کې دا خلک که ایران دی او که پنجاب دی، یعنی هندوستان دی، نو تلی راغلی دي. زما بنیادی دغه جګړه باندې یو ځل بیا بحث کول او دغې نخونه اخیستل نه و، بلکې د دغې په د پریزم کې تاسو ته د تاریخ ځینې دغه پاڼې، کسچې تاریخ ډېر دقیق پاڼې هغه خو لوی لیکچر غواړي، خو بهرحال د هایلایټس تاسو ته وړاندې کولو، او خبره ډېره زیاته اوږده شوه، ډېره زیاته بخښنه غواړم، خو بس په خبرو کې خبر راځي او بعد سے بعد نکلتی ہے. ډېره زیاته مننه کورم ودان.